बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन्ही लेक्चर के बमूंगा सी प्लस प्लस की द स्कीप सीक्वेंस पे बारे की खबर को सी प्लस प्लस की स्कीप सीक्वेंस सतव लिखीगी और उस मकसद द बारे इस्तेमाली की द दिन मख के बल लेक्चर की मूंगा खबर कड़ी विद बेसिक स्ट्रक्चर पे बारे की उस पदे लेक्चर की वमूंगा द स्कीप सीक्वेंस पे बारे की वाई स्कीप सीक्वेंस और स्पेशल करेक्टर स्कीप सीक्वेंस चिकम दे दा यो स्पेशल करेक्टर दी यो नखी दी यो सिंबल नदी यूज एंड फॉर्मेट स्ट्रिंग इस्तेमाल वमूंगा से द पारा डिजाइन वर्कवल द स्ट्रिंग द पारा फॉर्मेट वर्कवल मतलब दा टू मॉडिफाई द फॉर्मेट ऑफ आउटपुट यानी मतलब दार स्कीप सीक्वेंस मूंगा होता सी पदी खातर इस्तेमाल चिकल मूंगा स्ट्रिंग प्रिंट को पर स्क्रीन बांधी जगवाड़ा चागेला यो फॉर्मेट वर्कम यो शक्ल वाला वर्क दगा स्कीप सीक्वेंस चिकम दे with these characters are not display in the output दगा स्कीप सीक्वेंस चिकम करेक्टर दी दा मूंग तप स्क्रीन बांधी नख कारी these characters always being with the backslash दगा स्केप सीक्वेंस चिकरत इस्तेमाल नो दागिना मख की बत अवल सके दगा स्लैश साइन बा इस्तेमाल बैकस्लैश बिया बसकी स्केप सीक्वेंस का बला खबरदार ची द बैकस्लैश इज अ नाउन ऑफ स्केप कैरेक्टर दगा बैकस्लैश ता स्केप कैरेक्टर वर्ता हम लिखी उस स्केप सीक्वेंस कम कम दी अवलने चिकम दे बैकस्लैश एन इस्तेमाली की से दपारा इज यूज न्यू लाइन दपारा इस्तेमाली की संग न्यू लाइन दपारा इस्तेमाली की उस रजुल द प्रैक्टिकल फॉर एग्जांपल मलते ओली कुछ सी आउट यो मैसेज जगवाड़ा मसादा प्रिंट कम स्क्रीन बानी नो आम बेसिक स्ट्रक्चर दी पदी बानी मूंग पतियर लेक्चर की खबर करो द सी आउट बारे के हम मूंग वैल्यू सी आउट सकार की या उस स्ट्रिंग वाड़े प्रिंट की या यो वेरिएबल वैल्यू तो वाड़े प्रिंट की दागे दपारा सी आउट यूज की फॉर एग्जांपल मलते ओली कुछ माय simple this is my first program in C dynamic उस बस राजम दी execute ता compile and run मानी बक्लिक कमा बतासी उगुर दी output उगुर this is my first program in C जो वार्ड मा ची this is दी पे यो लाइन की राशि my first program दी पे बल लाइन की राशि in C दी पे बल लाइन की राशि नो दिस इज दलता बराशी दगा बैकस्लैश और एन जगह अलता चिकम दा स्कीप सीक्वेंस वायु दा बैकस्लैश एन दे दस मकसद द पारा इस्तेमाली की द न्यू लाइन द पारा उस्ता से गुरी चिकर जराशम द एग्जीक्यूट तो कंपाइल एंड रन माने क्लिक कमा उस दिस इज बपयो लाइन कराजी और माय फर्स्ट प्रोग्राम इन सी दा प बल लाइन करा द मुंग सरा द बैकस्लैश एन का उस जगह दलता की माय फर्स्ट दलता वाड़ा बैकस्लैश और एन ओ लगोई तासी राशि जी की कंपाइल एंड रन दलता क्लिक की उस दी आउटपुट तासी उगुरी ची दिस इज बपयो लाइन के राजी माय फर्स्ट बल लाइन के रागले और प्रोग्राम इन सी पर बल लाइन के रागले नो दा बैकस्लैश कैरेक्टर्स दे गोरा दा बैकस्लैश एन अल्ता पर आउटपुट की नख कारी मुंगता खुद दलता दे कतोलो द पारा गए कतम लिखली दिखा ना द कैरेक्टर आर नॉट डिस्प्ले इन द आउटपुट वर्पसी चिकम दे योबल स्केप सीक्वेंस तची बैकस्लैश बी दरअसल पारा इस्तेमाली की द बैक स्पेस द पारा इस्तेमाली की बैक स्पेस ना मतलब दारे गोरा मंग वर्ड प्रोग्राम की लिखल को और द बैक स्पेस बटन च संग वो हो अगर कैरेक्टर द मेन जजी खत्मी की अंदर का शांति दिल तम द बैक स्पेस वन दिकार की संगा उस दिल तरह गोरा दिस इज माय फर्स्ट प्रोग्राम इन सी पर यो लाइन की लिखल शिविदी हर से मुकम्मल कंप्लीट दिस मसला पर की नष्ट जदल तराजमा और दे इस सरा बैकस्लैश और बी में लगाओ उच दायो यो स्टेप शाट लरशी नो दा इस बद मेन जजी और खत्मी गिबा उस गोरा कंपाइल एंड रन तासी गोरा दिस आई बरागले इस पपके नहीं गोरा वजह सरा जिदा अल्ता बैक स्पेस मा लगाओ बैक स्पेस ना मतलब दा ची यो दा कम कैरेक्टर ची दा मख लगे दा डिलीट का दा मशो का मतलब दा नो दा यो बल कैरेक्टर शुरू और पसे चिकम दे बैकस्लैश टी द टेप द पारा इस्तेमाली की पूरा मुंगा दा सिको खा जगोड़म ची दिस इज द दिलता प्रिंट शी बे स्पेस वर्क की फर्स्ट दिलता इन सी दिलता दा सिका
اوس ګوره کمپایل ان رن باندې تاسو کلیک کړئ ام دومره فاصله بم پکې ګوره this is be my first in C. اوس زه غواړم چې دومره سپیس څوک وهي خو د هغې دپاره سمپل راشه داسې کار وکړه بیک سلیش او ټي ټیب ولیکه. اوس دلته راشه دا هم ختم کړه دومره فاصلې چې کوم سپیس مونږ ورکړي دي بیک سلیش اور ټي. اوس ته راشه دې ځای کې دا کمپایل ان رن باندې کلیک کړه تاسې وګورئ د آوټپوټ this is لږه فاصله پکې راغله ان سی دومره فاصله دلته راغله. اوس که چېرته دوه ځل دې ولګولو بیک سلیش ټي اوس تاسو راشه compile and run اوس تاسو ګورئ this is څومره ډېره فاصله دلته درکړه دلته کوم فاصله دلته کوم فاصله نو دا موږ سره څه شو د بیک سلیش کا ټي. ورپسې چې کوم دی بیک سلیش ا دی is used to alert د ساوند لپاره استعمالېږي یو بیپ غوندې اواز کوي ځکه دا زموږ سیسټم چې کله تاسو چیک کړئ خپل کمپیوټر کې دا پریکټس په دې باندې تاسو وکړئ یو بیپ غوندې اواز کوي لکه د وارنینګ په شان ته لکه څنګه ګوره بیک سلیش ا مې لګولې دی ګوره ښه یو ساوند غوندې کې چې کله پلی کوي ساوند کوي دا شان دغه الرټ دپاره استعمالېږي. ورپسې چې کوم دی ډبل کوټ مثال زه غواړم چې دلته رالم او د ان سی لینګویج زه بل څه ولیکم سی پلس پلس لینګویج زه غواړم چې دا باید په سکرین باندې ما ته وښودلی شي this is my first program in C++ in C++ دی په ډبل کوټس کې بند شي. نو زه راځم دلته ودرېږم یو ځل ډبل کوټس او بیا دلته راځم بل ځل ډبل کوټس ته کوم. اوس که زه کمپایل اینډ رن باندې کلیک کوم دلته وګوره ایرر ماته راکړه دلته دا نه کېږي. نو د هغې دپاره به څه کوي دلته به راشي دغه بیک سلیش به دلته م یوز کړي څه شی به وکړي بیک سلیش دلته یوز کړه او بیک سلیش دلته م یوز کړه. اوس ټیک شو. اوس تاسې راشي دلته وګورئ this is my first program in C language وکړه ډبل کوټس په سکرین باندې پرنټ شو کړه. دغه ډبل کوټ د پرنټ کولو دپاره به تاسې څه کوئ مطلب دا سکیپ سیکوینس به یوز کوئ. ها سنګل کوټ دپاره به سنګل کوټ دلته م ولیکي سنګل کوټس به دلته کوئ دلته به م ولیکي. اوس ته راشه کمپایل ان رن باندې کلیک کړه نو دلته اوس مونږ ته په سنګل کوټ کې به مونږ ته شو کېږي. نو دا هم یو طرح مونږ سره څه شی دي دغه سنګل کوټ هم یو سکیپ سیکوینس شو او ډبل کوټ هم. ورپسې که بیک سلیش غواړې پرنټ کړي نو بیک سلیش دپاره دغه سنګل کوټ کې څه وکړه بیک سلیش ولګوه او دلته راشه د هم بیک سلیش ولګوه. او دلته ګوره تاسې کمپایل ان رن باندې کلیک کړئ وګوره بیک سلیش اور بیک سلیش دا همداسې نارملی بیا نه پرنټ آوټ کېږي. نو د هغې دپاره مجبوري ته څه وکړي دغه سکیپ سیکوینس ته یوز کړي د سټرنګ د فارمیټ ورکولو دپاره. نو دا موږ سره د نی لیکچر سکیپ سیکوینس څه ته ویلی کېږي او کم کم طرح موږ سره سکیپ سیکوینسز موجود دي. اوس دلته یو ورکوټی غوندې کوېسچن دی وی رایټ ا پروګرام ان سی لینګویج یو پروګرام تاسې په سی پلس پلس کې ولیکئ ټو پرنټ فالوینګ پیټرن و چې پرنټ کړي موږ ته په سکرین باندې څه شی دغه شکل موږ ته پرنټ کړي دغه شکل موږ ته پرنټ کړي خو څنګه یې پرنټ کړي ان ا سنټر سکرین یعنې کله چې زه دا پروګرام رن کړم نو دا د بالکل زمونږه د دې ځای کې په سکرین په دې ځای کې پرنټ شي په دې ساحه کې هغلته نه دا به څنګه کېږي. اول وګورئ دلته کې صرف سی پروګرامینګ لیکل شوی دی نو زه به دغه شان دی دا پرنټ آوټ کړم. نو زه به راشم دلته کې دا به زه لرې کړم مکمل سر نه به زه ولیکم سی آوټ زه به ولیکم ځای ګوره هم داسې دومره مه ورکړه بس بل لازم سی آوټ بیا مې ولیکه داسې کرکټر بیا زه لیکم سی پلس پلس پروګرامینګ دا مې ولیکم بیا راځم سی آوټ اور د بر نه چې دا څومره مکمل مې فل ته ورسولو پیټرن زمونږ څه شو کمپلیټلی جوړ شو. ګور راځم کمپایل ان رن باندې کلیک کوم تاسې وګورئ دا پیټرن داسې شو او هلته پیټرن څنګه دی پیټرن داسې وغواړي د هغې دپاره به دلته راشي بیک سلیش ان چې دا لاین څه شی کي نوی کي نو دا سکیپ سیکوینس مې یوز کړه دلته ګوره کمپایل اینډ رن. اوس به وګوره دې آوټپوټ مونږ ته څنګه شو کېږي تاسې وګورئ که نه دلته به دا اولنی لاین صحیح پرنټ شو خو دا بل کې اوس مشکل دی. اوس دغه شانتې په څه وکړي دلته هم یو بیک سلیش ان ولګي
او بیا راشه د کمپایل اینڈ رن باندې کلیک کا. اوس ته وګوره بالکل صحیح شو. خو اوس مشکل دا دی چې دلته په دې اگزامپل کې وایي ان ا سنټر سکرین د پیج په مینز باندې پرنٹ آوټ کا. دلته راشه وګوره بیکسلیس ټي داسې څلور پنځه مو ورکړه. ام دلته راشه بیا ورکړه بیکسلیس ټي داسې ها بیا راشه هلته بر چې څومره بیکسلیس ټي یوز کړي دي هماغونه دلته هم یوز کا. اوس راشه کمپایل اینډ رن باندې کلیک کا. وګوره که چېرته نور هم سنټر ته راوړل غواړي نو داسې کار وکړه دا بیکسلیس او ټي ورپسې څه وکړه نور مې اضافه کړه نو بیخي به څه وشي از سنټر سکرین به راشي. ګوره بس اوس راشه کمپایل اینډ رن باندې کلیک کا بالکل سنټر سکرین باندې را. نو دا موږ سره د نی لیکچر موږ سره چې سکیپ سیکوینس ته ویل کېږي په C++ کې.